دلته خورته زیاتره خلک توتی زمینی یا ځمکني توت وایي. زه خبر نه وم چې دا میوه زموږ خپل وطن کې هم شته ده. په دې روژه کې زموږ طبیعت را خراب کړ. اوبه هم تاسو په پیسو اخلئ، په شته سیندونو کې اوبه په پیسو. سلامونه سلامونه د سنرایز افغانستان لیدونکو، هیله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ. سباون مومند ستاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا حاضر یم. لیدونکو، یو نوی یو تازه زی ته راغلی. دغه سیمه چې تاسو ګورئ دا د ننګرهار ولایت د سره رود ولسوالۍ د فتح آباد کلی دی. دلته نو په دې ورځو کې د دې شي بازار ګرم دی. تاسو ورته څه وایي؟ دلته خو ورته زیاتره خلک توتی زمینی یا ځمکني توت وایي او همدارنګه نور نه پوهیږم چې تاسو به ورته څه وایئ. خو راغلی یم د روژې مبارکې میاشتې دغه نولسمه ورځ ده کنه. بس موږ دومره مصروف یو چې د روژې هغه دقیق شمیر موږ ته نه دی معلوم. نو غواړم دلته د زمینی توت یا ځمکني توت په اړه تاسو ته معلومات درکړم. دا لومړی ځل دی چې زه په دې باندې تاسو ته خپرونه چمتو کوم، او په خپله هم په لومړي ځل دغسې یو پټي ته دغسې یو سیمې ته راځم چې دا توتان پکې کیږي. یعنې ما پخوا نه و اورېدلي چې دلته په افغانستان کې به هم داسې ځمکني توتان ترلاسه کیږي. روژه ده نو څه به نه وي. تاسو یو څو ښکلي تصویرونه وګورئ، بیا هم ملتیا مې وکړئ، زه به د دې ځمکني توتانو په اړه تاسو ته معلومات درکړم. دوستانو بیا هم خراغ لاست.
د روژې مبارک میاشت ده او زما هم ام ستونه وچ شوی ام الق می وجد نه دغه می راوش کول ک پیروژن ماتیږي زبې وخرم چې دا الق مراته زشي ک څنګه استاد استړې مشي جوړي په خیر زدر تم یک دي سره خیر سره ته په خیر اله خیرال وره خیر کور ودان مننه ژوندې او سپیل کې زمونږ لیدونکو تزانو پیژن نوم می قادر خان ده د سفرو د لساله یم د فتی آباد د کلی د فتی آباد د کلی ډیر خ قادر خان دا راته وای چې سمره وخت کیږي دلته دا زمکانی توتان یا توتی زمینی کاری یاره ډیر وخت غندې سو وای چې شپاره ستر ول لسکاله پورې شپاره سول لسکاله کیږي هم دې سیمه کې تاسو دا توتان کوي نو موږ ولې نو خبر ولا مو کې د شرایط هم خانو نه را دی تاسو ها او چې شرایط خره د روزانه یو دانه را روانه سوي روزانه یو دانه را روانه وز دا زه وخرم کنه روزه خو پینه ماتي ولې نه ماتي برور مې روزه پینه ماتي کابل نه راغلی په لار کې مستونه وجدې بس خبرو نه پاتې ما خامه ده بار له خیر نور ما مشکو خبر نشته سید ما ویل کر روزه پینه ماتي کی چې بلته بس نو شجان کو دا خو د وطن می وره د وطن په دی خوره کې راشنه شوی د دې ترسه د وطن دا خوږی وبخوړلې کنه شپارس کال کیږي دوستانو دلته دوی د ازمکانی توتان کری توتی زمینی او مونږ ته خبر نو نو مونږ به چار وخت اوریدل تکابل کې به مو چې واخیستل بیا به ویل چې یاد نه پویږم چین ناراضی یا ایران ناراضی دغه هیوادونو ناراضی خو زه خبر نه وم چې دا میوه زمونږ خپل وطن کې هم شته ده او دلته بیا ماشاءالله هغه مخکې چې به مونږ کوم خوړل هغه خارجي هغه بیا داسې نه وو دا ډېر غټ غټ دي داسې تازه تازه سخت خوندور ښکاري چې دې باندې لږه مالګه واچی چې روژه نه وی نو دا مازیګری وی د سرخ رود د فتی آباد د کلي انشاءالله بوجه کې له خیره راشه څه خبره ده پورې به خلاص شي نه خلاص دا روژې نه وروسته یو میاشت یو نیم میاشت دی صحیح ده انشاءالله که وشو بیا بهیي په دواړه جماعت کې یو دانه وخورو که ډېرې نه شو خوړی ځکه روژه کې خو خوراک هم صحیح نه کېږي شپاړس کاله کیږي څنګه دي حاصلات حاصلات ښه دي ښه دي په کوم ډول ځمکه کې دا توتی زمینی ځمکني توتان ښه کیږي دا چې ځمکه شګنې هغې ښه نه وي چې مقصد توره خاورې هغې کې بیا ښه راځي توره خاوره کې ښه کیږي په شګنه کې ښه نه کیږي چېرته چې رېږي نو هلته دوستان نه کیږي زمینی توتان ډېر ښه کیږي خو بیا تر شنه کیږي نه او زر اوبه غواړي بیا زر اوبه غواړي او رښتیا ښه خبره دې وکړه اوبه څنګه دلته اوبه لرئ نه لرئ اوبه نه لرو اوبه د خوانه ډېر مشکل اوبه نه لرئ اوبه نه لرو دا دومره سیندونه چې د کابل او د پنجشیر بس که درته وایم چې لوګر او د لغمان او د کونړ د ننګرهار باندې راغلي تاسو سیند زموږ نه 2 کیلومتره لرې دی او تاسو او بس موږ پکې خواري خو نه لرو نو بس ځکه پخوا چا تاسو ته سم خدمت ونه کړو یار نه ده کړې بس زموږ مشران قصه کوي داود خان وایي نخچه اچولې و خو بس هغه له منځه لاړو تو کارونه بس داود خان دی کول چې هغه و نکړل بس هغه نیسته نور بس سب وی بیا هم خدای مهربان دی خدای مهربان دی په دې هیله وشي بالکل څومره وخت کې دا رسیږي په کومه میاشت کې دا کری په کومه میاشت کې حاصلات ورکوي لکه یو بوټی دغه یو بوټی په څو تاسو ترلاسه کوي یاره کلن خو موږ مخکې عقرب میاشت کې کوله عقرب میاشت کې بیا صحیح نه راتلو اوس چې دا ست میاشت کې کرو عمل کې بیا وځي میوه ترلاسه کیږي چې کله مثلا حاصلات پیل شي څومره وخت بیا حاصلات ورکوي تر سمو دي پورې دا دوه قسمه ده اوس دا اول کلن ده اول کلن چې بیا دا دوه میاشتې تر دوه نیمو میاشتو پورې میوه ورکوي او دوه کلن چې شو بیا یو میاشت نه زیات نه ورکوي د یوې میاشت نه زیات نه شي زیات نه ورکوي بیا یو خبره ده چې د دې نه یو په لسچن تاغه زیاتي ځکه بوټي پکې زیاتي کنه دا بوټي بچی کوي بوټي بچی کوي دغه بوټي هم دا یو کال کار کوي کنه بل کال نه چې وسونه ساخ وخه یعنی کال هم دریم پریدو سلورم پریدو درې سلور کال هم دا بوټي کار کوي دا هم دا کار کوي او چې کی خونه دلته خواوا نرمه د جمی نه نه او چې نه او چې نه خو به ورک ورته بل ورته او چې دغه یو بوټي په سو افغاني تاسو ته در کول کیږي په سو یخلې یار اوله کې مونږ بوټي واخستې په 2 روپې یو بوټي بیا چلک ډیر شو په دو په یو نیم شو بیا دو په یو شو اوس بیا خاله هم دا دو په یو را کوي مونږ یو بوټي دو په یو او دو په یو دو په یو خدو بوټي په یو دو بوټي په یو روپې یو دا یو بوټي به سوتو تان کوي یار دا قسم قسم ده لکه شو خاصو به
بدي سوا شل نتر اتیاو پورے اویاو پورے 500 پورے دا یو بوٹے یو بوٹے یو کال کی یو کال کی ماشاءاللہ دا خو بیا سات متیر دینو بس شکر دے کو سنگ واصلات سکل بس نو شروع تو نہ ډیر په سوشل میډیا کې ووري نو شروع شو دین انشاء الله خله بعد انا ده او شکالی ته چو ګوره خله ډیر خد د دین نور ستریګم کنام د یخیږي ستریګي دا وسنګ او خرو دلته یو ماشوم باندې به خرم تراشته مونږ خو نه شو خوړلې بس دا ماشوم خو خدای به حل لري ستړې ماشه څنګه جوړې صحت دي خدای خیر په خیر څنګه دې سر تړلې لکه چې جنگ دې کړې چیرته ها خوګ شو مکتب کې خوګ شو مکتب کې مکتب کې خلک درس وکي خوګي خطا شو سر په دیواله لیکل خطا شو شوخی دې اتمن کوله شو خو نخ کاری د سیاجز اخکاری کم کزمون په مقابل کې داسي ها ماشاءالله هم دسه دی هم دسه دی بس خدای دې درته شفا درکې روزه دی نیولې نه ولی په وانه کې نه کېږي څو کلنې دولس دولس کلنې ته به وز داتوت خوري ښه روزه دې نه دی نیولې داتوت به در باندې مکمل خرم او دوستانو ته به وای چې څنګه یې خوندې ښه دوستان به زیاتره وای چې دا توت دی پاک نه کوي یا یې ونه مینځه دا مونږ له وړاندې مینځلی و او ځکه مونږ غوښتل چې دغسې دا توت په یو ماشوم وکړو خو لا خوند یې ډېر ښه دی لکه ګوړه ته یو کپ دی وکړه کم کپ په دې روژه کې زمونږ طبیعت را خراب کړ غونډه ورځ مو د کابل په دې لویه لار سفر کړی دی اوس دې تې داسې یو خوندور کپ وکړه زمونږ خو یې ورته اوبه پرېښودې خو بیا مال کوچ دی ښه څومره خوند کوي لکه ګوړه خوند کوي که لکه هغې یا لکه لیمو ګوړه خوږ دی نه پوهېږم څنګه دا خوږ دی ما خو چې هلته کابل کې پخوا خوړل که نه هغه خارجي هغه بیا تر وو خبره بل نه دلته که مثال یو ورځ پس ټول شي هغه لږ ما خوشه غوندې کله ته دوه ورځ پس ټول شي بیا هغه خوږېږي ډېر خوږ راځي ډیر خوږیږي چې څونه پټي کې ځنډ پاتې نور دې وزورولو په دې خبره چې دا خواږه مو لا پسې خوړلې وو د خپل وطن نه پوهېږم چې ما به خوړلي که نه ځکه اول ځل دی چې دې پټي ته یې راځم او پخوا چې ما خوړلي نو بازار کې مې د خارج یا د بهر په نوم اخیستي دي د اوبو ستونزه که مو حل شي د دې حاصلات به ښه شي که نه حاصلات یې ډېر ښه کېږي لږ هم نه یو په لسن ته اوسه چل ته دا اوس څلور ورځ پنځه ورځ پس اوبه غواړي مونږ تقریبا شل ورځ پس پنځلس ورځ پس اوبه کوي که نه نور هم دون حاصلات کوي ځکه چې یو ساعت اوبه مونږ په دوه نیم سو تر درې سو روپو پر راخلو اوبه هم تاسو په پیسو په پیسو پشته سیندونو کې اوبه په پیسو بس نو څوک چا نه ګیله وکړو چا چې دلته واکمني پخوا کړې ده او تر دې دمه یې خدمت نه دی کړی بس کور دې ودان وي که نه وي هغه بیا زمونږ لیدونکي ده وایي هغه کسان دولت چې تاسو ګوري او د چا د وسې او توانه چې کېږي دغه همکاري تاسو سره کولی شي هغوی ته څه وینا همکاري خو مونږ سره یو زراعت کولی شي چې وکړي پوه شي تر اوسه مونږ سره څه همکاري نه دی کړی مثاله دغه په میاشت کې یو ځل سره غواړي مونږ سره د سرو پیسې نه وي دوه میاشت درې میاشت کې یو بورې غواړي مثاله مونږ یا درې من یا څلور من ورته راوړو دوایي همداسې دوایي خو بیخي که درته وایم بیخي دلته شته نه ځکه شته څلورم لمبر درېیم لمبر پنځم لمبر ښه دوا نه راوړي هغه هم چې لس وایي یو بل مرض ورته پیدا کړي حاصلات هم چې تاسو ترلاسه کوئ دا ټول مو د خپل مټو زور دی نه والله بس خدای تعالی خدای کوي خو بس همکاري خو بیخي نه دی کړی همدغه دواګانې چې مونږ راوړو پېښور نه راوړو دام بدل هم بدله درکوي هم یې قیمته ده هم قیمته درکوي مثال بس دغه دوا ټول مونږ پېښور نه راوړو دې نه راوړو لس وار هم راوړو کار نه کوي نور مرض پېښ زیاتي او کموي نه او ټول دوا مونږ د پېښور نه راوړو انشاءالله خدای مهربانه دی چې دا ستونزې به حل شي په کیلو باندې تاسو خرڅوئ په سیر باندې په من باندې یاره مونږ خو کیلو باندې خرڅ کړی نه دی مونږ ډبي کې اچو ډبي کې خرڅوو ښه دغه ډبي چې دي په دغې ډبي باندې تاسو خرڅوئ دغه یو ډبی په څو راځي یاره دا ډبی اویا نه تر نویو پورې تر سلو پورې خرڅېږي دلته خپله پټي کې نه کابل کې او پټي کې په څو خرڅ پټي کې هم په همدغه ریټ خرڅېږي
بس زمنگ نور سے پیغام دا پیغام دے کہ بس خدای دی وطن تو سول اتفاق اتحاد را ولی خوشحالی را ولی دا زمنگ پیغام دے ډیر زیات مننه تا نه مننه خیر اوسه دوستانو ورورو چې د زمکنی تو تانو یا د توتی زمینی پاړی مونږ ته ډیر خه معلومات را کړ نو لبد مرغه چې دوی سره ایس ډول همکاري تر اوسه نه دولت او نه بل چا کړی ی چا مر سره همکاری نه د کړې د غاصلات چې دوی اخیستي او تر لاسه کړې دي دا ټول د خپل شخصي لګښت په واسطه او د دې تر څنګ د خپل مټو په زور تر لاسه کړ یو سوخ کولی انزورونه وګوري بیا هم زه تاسو ته دوستانو هله د دغه خبرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي د ننګرهار ولایت سرخرود ولسوالۍ یا سررود ولسوالۍ په فتح آباد کلی کې وو چې تاسو ته مو د ځمکني توتانو یا توتی زمینی پاړه دغه خبرونه چمتو کړې وه دا توتان چې دي شپاړس کاله شاوخوا کېږي چې دلته په دې سیمه کې کرل کېږي خو مونږ ته خبر نه وو نه یوازې مونږ بلکې زیاتره خلک زیاتره هیوادوال ته خبر نه وو نو دې کاروندګرو سره تر اوسه چا همکاري نه ده کړې د دوی په وینا چې د اوبو لویه ستونزه لري حتی په شته سیندونو کې چې دلته په سو مترۍ کې د افغانستان د بیلابیلو ولایتونو سیندونه بهیږي خو دوی د جنراتور یا ټیول چې ورته وایي له دې څخه کار اخلي او په پیسو دي ځمکني توتانو ته او دغسې دې نورو پټیو کې چې دا بیلابیل بوټی حاصلات دی دې ته په پیسو به ورکوي بس د خدای پاک امر داسې امر دی چې څوک تختی نه شي کولی چې اور خدای پاک کوم امر وکړ هماغسې به کوو که بل چا شاید دا امر کړی وو چې روژه کې به دا نه خورئ نو مونږ شاید خوړلی وو خو د خدای پاک امر ته نو تسلیمېدونکي وو خیر روژه ماتې کې به ورسره ګورو نو هیله ده دا خبرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لویو مهربانه خدای سپارم الله مل شه د خدای په زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټن کې کاږئ لکه کولی ویډیوګانو څخه خوان واخلئ